الله څنګه رزق ورکوي. ښه ذکر رحمت الله واقع لیکلي په عربو کې یوه ډاکوانو قافله وه غټه، ډېر په غټه سته باندې به یې څه کوله دا لوټ مار کوو. دې مچۍ چې تاسو ګورئ که نه چې څنګه د خپل رزق څه کوي راشوکوي او خپلې جالې خپلو بچو لی وړي. پښتو کې وایي که نه وایي اله به سبا کمه چې ستا رزق پیدا کمه. یو قسم د رزق نه بغیر مري نه. ښه واورئ ښه نو هغې لیکلي دي چې دغې د ډاکوانو د قافلې دې ته الله هدایت څنګه نصیب کړو. ښه الله دې بیا د وخت لوی لوی بزرګان ساز کړه دغه ډاکوانو نه. دوی یو قافله لوټ کړله او راله او ډېر ستړي وو. داسې کجورې وې، کجورې یوه وچه کجوره وه، یوه شنه کجوره وه. دوی د لاندې هغه شنې کجورې نه سملاسل داسې او لکه دمه یې کول هغه پیسې میسې بیا څه کولې تقسیمولې. اوس په دغه دوران کې دا مشر چې کوم دی داسې سملاستو او دا بره کجوره نه ده، دا بره کجورې ورته ښکاره شوې. واورئ ښه اوس یو مرغۍ ده، مرغۍ هغه د شنې کجورې نه ځي د وچې کجورې ته او څه ټایم پس بیا راځي د شنې کجورې ته. د دې ډاکوانو دا کم مشر چې دی دا اوس دا معامله اینی جناب چې دا مرغۍ کومه ده دا د شنې ونې نه یوه کجوره وړي د وچې ونې ته او دغه ځای نه بیا راپاسي د شنې ونې ته چې دا وجه څه ده، مسله څه ده. نو بس په خپله وخېتو د وچې کجورې ته چې کله وخېت که نه پای کې یو ړوند مار پروت دی. مار الله ړوند مار پروت دی او دا خوله یې داسې وازه کړې ده او دا مرغۍ رالګي دغه شنه یوه کجوره وړي او دا غړون مار په خوله کې ورکوي او هغه ړوند مار خوري او د هغې نه پس ول بیا بله کجوره وړي. الله الله دې ډاکو چې کله دې غل چې کله دا معامله ولیده که نه او لاندې راکوشو او خپل ټول خلک یې راټول کو، کم چې هغه ډاکوانو ټول یې راټول کړل او وی خلکو دا وګورئ که نه تاسو بره وګورئ الله جل شانه رزق څنګه ورکوي. یو ړوند مار لا الله رب العزت یو مرغۍ مقرر کړې ده او هغه مرغۍ د هغه شنې ونې نه راځي دي وچې ونې ته. الله جل شانه رزق په دې طریقه باندې ورکوي چې ړوند مار دپاره بندوبست په ونو کې کړی دی. او الله تا مونږ په انسانیت باندې اچولی یو، ای ربه تا مونږ په حرامو باندې اچولی یو. نو څه یې وکړه هغه تورې هر څه مات کړه او هغه پیسې بیا خلکو ته واپس کړې او توبې ویسته او د هغه ځای نه یې څه وکړه د عمرې د حج اراده وکړه او رالل کعبې مبارکې ته. الله دغې خلکو د بیا لوی لوی خلک اساس کړه، اولیات الله اساس کړه. نو غرض مې دا دی دا کم خلک چې وایي چې حرام او حلال او پلان او ډینګه وخوا او دی خوا څنګه چې ما او تا خپل ځان دپاره رزق تلاش کوو که نه الله مونږ له اختیار راکړی، الله مونږ له اختیار راکړی. دا اختیار د مونږ ولې غلط استعمال نه کړو. کو چېرته مونږ حرام څیز یوړو د الله په ذات قسم خپل بچي م تباه او برباد کړه. او کم بچي چې په حرامو باندې غټ شي تاسو ته پته ده د مرګ نه پس یقین په الله وکړو په روپۍ کې دي بیا حسابوي. په روپۍ کې په خپله مونږ پسې رنګونه راغلي وایي پلار مې مړ دی خلک وایي چې خیرات پسې وکړه مولوي صاحب دا خو زما مال دی ابه ځان پسې کوو که نه. دا هغه کس هغه بچی و چې دې پلار ور ټولې ډنډې خټې کړې وي حلال حرامو ته کتلې نو خپلو بچو لې راوړي. نو یاد ساته ګوره پلاره ای هغه نوجوانه چې راغټ شوي د حلالو کوشش کوه الله بل پکې برکت اچي. کولېږي مې که نه آخرت په دې خرابېږي نه ما ورته وایو که نه چې بس وایي حرامونه کې کار نه سمېږي د الله بندګانو. دا زما اوس ته ایمان په دې خبره ساز شو. کله چې ایمان په یو خبره باندې ساز شي او یقین مضبوط شه قشه معامله اوس الله کوي. د الله بندګانو د امامان چې څومره دي دا کم مولیان چې دي د امامتۍ چې کوي 300 روپۍ میاشت وله ورکوي مړه هغوی چېرته احتجاج وکړو تاسو راته ووایئ. یو مولا راوتلی دی چې احتجاج وکړي تاسو د مولیانو زندګو نه خبر یې څوک وله پیسې ورکړي 200 روپۍ خو هغوی څه کم هغوی عزم کړی چې بس دا حلال دی دې سره خپله زندګي تېروم. نو غرض مې دا دی خپلو بچي د جهنم د اور سکروټې مه سازوئ سره د خپله ځانه. د هر ځای الله رزق ورکوي، هر چاله الله په ډېر په جبان دا رزق ورکوي. دې مچۍ ته وګوره څنګه الله رزق ورکوي خو څه ارادې دی پکې ما ورته خالص وکړو چې خدای اخلاص خدایه رزق با ګټمه د حلالو بستې راته آسان کړي. قسم دی الله بل بیا درکوي او که نه که نه نو جناب دا بدن بیا جهنم مستحق دی بس. او نبی اسلام فرمایي کم بدن چې په حرام باندې غټ شي د جهنم مور بس د هغې دپاره دی بس. الله دې موږ